طالبانو یوه خبر دلته واورئ، الله وی وقاتلوهم، تاسې قتال وکئ له دوی سره چې فتنه ورکه سي او دین ټول د الله سي. تاسو طالبانو د اسلام په تاریخ کې لږ پلټنه وکئ چې د موږ څومره هیوادونه مخکې د اسلام په دایره کې ول هلته اسلامي واکمنیانې وې، اوس نسته طالبانو. ولې؟ ملايان دلته په چی شي باندې لګیا دي، خپل منځ کې وقاتلوهم، مناظرې وکئ یو د بل سره، یو د بل په کفر فتوا وکئ. انسه کلې راوځه وی تراوی نسته ده، کال ته راوځه بل شی نسته ده، داسې خبرې وکړه خپل منځ کې اختري. دا چې کاپیران دي موږ په ضد باندې څومره اختري سره، موږ د کاپیرانو په مقابل باندې څه وکړو، هغې ته مو بیخي توجه نه ده. د قتال و د جهاد دپاره د اسلامي امت تیارول دې ته مو هېڅ فکر نسته ده. الله موږ ته وایي قتال وکئ د دې دپاره چې دین د الله ټول واکمن سي. موږ کله دا کار کړی ده؟ بس دلته لګیا یو چې کلي مولا لږ راجګ سي، یوه خبرې وکړه دا بل پسې راجګ سي، خپل منځ کې دلته سره اخته یو، یو بل نمونه یې هغه ځای مرفوع ویلې دا بل وایي منصوب ده، دا هسې بدې کړي دي. نو منصوب ده که مرفوع ده څه کفر اسلام ړنګ کېږي؟ دا منې ولې تنبیه سره که مې وکړه دعا، که مې ونه کړه نو څه کفر کې نه یې کومه دعا. دلته مونځ مې وکړ په ما باندې الله عز وجل دا مونځ جمع کړې، غلی جګېږم د تا ما سره څه کار ده؟ چې بلې کوي چې کوي نو خو ودي کړي ما یو سره څه کار ده؟ ولی اسلامي امت په دغه کې اخته ده چې کوي او کوي نه کوي، چې عینې کوي د سړي زوی نه ده، چې دا کوي هم د سړي زوی نه ده، بس په دې سره اخته دي. دا هغه ته دي نه سړي زوی، دا هغه ته نه. اوس مونځ مې وکړه جمع ته راغلم په الله باندې، ته یې قدري راواخله، خو ما ته ویلې چې جمع دې وکړه زه تې خلاص ولې، نو ما سره دې نور څه کار ده؟ زه زمه نه یې کوم، کافر سوم، ګمراه سوم، له اسلامه ووتلم نه. نو چې کوي خو څه کوي، خو دعا د کوي به، چې کوي مشکل نسته، چې نه کوي مشکل نسته، نو څه یې کوي؟ دلته دوی سره اخته دي، 20 کاله ووتل طالبانو، دا مسله نه ده خلاصه. کفر چېرته لګیا ده، 20 کلونو کې ډرون هم جوړه کړله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله. دی وی ما باندې مذهب ډېر ګران ده، مذهب به ډېر محترم وي طالبانو که دین، نو دین خو هلته که نري ده جهاد کې بیا چېرته مصروف ولي چې 20 کاله دلته کفر راغلی. اسلامي امت په کوم حالت کې ده؟ نو هغه فرض ده در باندې هلته ناسته، دلته یې په مستحبو لګیا ده چې ولا چې دا خو را باندې وابیتوب دې ثابت نه کړم، په مستحبو لګیا ده، فرض تر پاتې دي. فلا